اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زما ډاکټر فاروق نوم دی. تاسو کوشش کوئ کو څوک چته دې شودو کې ستنې درکوي په هر سر ته پښتانه وي، ځکه 2015 اوس هغه دی 2000 کې شو وسم په ملاکنډ ډویژن په خبر کې خلکو په ملا کې دړل دی او کرونا ته کیږي. نو کرونا د نور نه ګل چاپی دي سپینې حلقې ته وي. نو تاسو دا ستنې چې څوک درکوي یو خو په هفته او دوه هفتې کې نشته، دا یو 15 ستنې اوس کوي په 15 ورځې کې، او بیا د هغه نه وروستو دی پنډې او مټې بی دی کوي د تودو غرمو ته کینی چې د الله تعالی د تودو غرمه راشي، بیا په دې پوستکو باندې ولګي او د دې نه هارمونډي جوړ شي، او هارمونډي بیا څه کوي چې لاړ شي کولمو تل ته کیل شم زه پیدا ډوګو لپاره غاښونو د وجود سلسل لپاره دیکه ته ماشوم زخیم چې دې ماشوم باندې څه ټوکه کړې وه، او بل میګنیشیم جذب کوي. نو میګنیشیم چې کله په وړو کې کمیږي نو خبرې نشي کولی، یریږي او زړې درځیږي، غټبونه د ما سوچونه کوي، خولې پرې راځي، ختی سپینېږي، څنګه چې ما کې مخکې نو، او چکر ول راځي، زړې درځیږي، کنځلې کوي او تسل لک صبر کوي. او بل چې دی نو د اډوکو وټامن چې کله کم شي په باډي کې زنګ نه استعمالېږي، نو د وجود قدرتي طاقت کې نه جراثیم لګي، او بیا چې کله د انور په دې پوستکي ولګي نو لیتیسیدین نه وباسي. دا درې خبرې یاد کړئ. لیمپوسایټ نو دا هم جراثیم وژني. نو ځکه موږ ته کرونا کېږي او ټی بي او بادونه او زکام او اټو ایمیون سیستم ته وایي دا سیبا شي. نو بیا پاکستان کې د انګریزانو بیماري وشي، شوګر وشي، او بعضې کینسرې وشي. نو تاسو دا څوک چې د کینسر دي دا خو ایسته ټول راشي، او دا د زړه داب کې وسم لادي یوه. نو بیا چې سړی شپاړس که دا خو په لومړۍ ورځ خلک ماشوم له په کوناټي کې دوستنې کوي، او بیا چې کله 15 میاشتې ورسي نه پړکې ول 15 منټه غرمو ته ښکاره کوي د درې کاله دپاره، او بیا چې دا مټې او لاسونو باندې 40 منټه هره ورځ تاوده غرمو په کور کې لګي. نو بیا دا کله د اډوکو وټامن چې کم شي دغه د غرمو نه جوړیږي چې پوستکي باندې غرمو ولګي، او د 7D هایډرو کولیسټرول نه جوړیږي. نو کله چې ته نورته کیننې نو دا 7D هایډرو کولیسټرول دې ته نه بدلیږي، او د برعکس خوراک کې او ورزش هم پکې نه کوي، نو په دنیا کې وزن سیوا شي او ټیک او فالج شي. بیا چې کله د اډوکو دا وټامن کم شي نو انسان له خو کیل شي پکاري د اډوکو دپاره د غاښونو او د بدن د سلسل دپاره. نو بیا په باډي کې دا پیرا تایرایډ هارمون ته وایي دا سیوا شي، دې ته د اډوکو غلم یا غمګه شي د ګونو نه دا جړلې خو دا یاد هغه کلینډران چې په دې صبح زهرات کې دا یو مریض نیولی او د غوږ نه راکاږي چېرته په غلط ځی ودرې او ټیرونه وله خراب کړي. نو دا بیا د اډوکو نه کلشیم رادرې کړې ور وباسي چې زه د وجود ضرورت پوره کړمه د باډۍ کې د هر سیل خو د اډوکو د غاښونو نه علاوه. نو ماشومانو کې څه چلوږي چې دا تندیب کې بوټ بوټ را وباسي، ولې ګندنه بندې بیا وله ورو ورو دا پوښتې کاره کې بیا پکې دا لینګي وله تاو کړي، او په دې زلمی کول کې دا لاس مړوندو وچ کلی ماتی، بیا د ملا دا مهرې وله شروع کړي، د ملا کې واړه واړه اډوکي دي. نو د ملا دړې شروع شي، بیا وله په دې جوړونو په اډوکو شروع شي وکړي، نو د جوړونو دړو ته شروع شي، بیا ټول وجود یې وسه دړکوي، ناراسته یې سړی شپاړس کاله پورې چې ونخوي نو غونډکۍ پاتې شي، او په غوږونو کې واړه واړه اډوکي نری شي، اورېدلې کم شي، او شپاړس کاله پورې چې ونخوي قد کم پاتې شي. بیا چې کله دا پیرا تایرایډ هارمون سیوای سیکنډي هایپر پیرا تایرایډیزم ته وایي، یعنی دا اډوکو د وټامن د کمۍ د وجه نه، یو سیکنډي، یو پرایمري، یو ټرشری. نو د ګردو نه کلشیم ډیرو ځي، هغه زنه ریب زارب شین نه کیږي، هلته کاڼي وکړي، او کم موږ چې دا اډو کلشیم خورو او دا اډوکو وټامن کمی نو د کولمو نه جذب کیږي، نو نو کلشیم کمی راشي، نو په وجود کې پیرا تایرایډ هارمون سیوا شي، نو بیا دا اډوکو نه کلشیم راوباسي. بیا چې شپاړس کاله ته سړی ورسي په ټول دنیا کې، نو بیا د اډوکو کمزوري شروع شي، ډینسیټي ته وایي، یو فیصد اډوکو کمزوري کلکوالی ختم شي، د سړو شپږ ګونه د زنانو. بیا چې دېرش کال ته سړی ورسي نو 12% د اډوکو کلکوالی ختم شي، د سړو او شپږش ګونه د زنانو. بیا چې د زنانو نه کله نارینه جوړ شي، او نارینه کله د شپېته کال ته ورسي نو اسټیوپوروسیس شروع شي، اسټیوپوروسیس د اډوکو رستېدلو ته وایي. بیا چې په ټوله دنیا کې کله د اډوکو وټامن سیوا شي، سیوا شي زیات شي، نو خلک سټیرایډ ورکوي. سټیرایډ ته د اډوکو غل وایي. زموږ پاکستان کو پنجاب دی کو سند دی، څومره خلک چې ما وکړو نو خلک سټیرایډ ورکوي د اډوکو دنډ لپاره او الرژي لپاره. نو اینی هاو نورې بیماری هم شته، خو د انګریزانو سره زه د زړه ټیک نه منم کوم چې د غرمو نه کیناستلو نه کیږي. په ټوله دنیا کې اټیک او پالج او شوګر دا د دردونو نه مخکې نه راځي. نو سر دا ستاسو ماشوم چې تاسو سمر باغې وي، دا د لسو کالو دی، دا 2014 پورې ټیکو که نه، بیا د هغه نه وروستو بیمار شو، بیا تا بچو چې دلته رالی تاسو ویل چې ملا مې دړ کوي، اوس خو دړ نه کوي، زموږ د ملا دړ ویلې، خپو دړې ویلې، او دې خو اډوکي نه مات شوي، کوم ځای مات شوي. ها دا ما او بیا دلته شودو کې ستنې مرکړې وي که پېښور، تاسو بیا ما ته ویلي چې په دې ماشوم تقریبا شپږ لکه روپو نه زیاتې لګېدي. او نو دا ماشومو دا ثمرباغ دی، دا فیزان نوم یې دیر ثمرباغ کې پی کې، دا ما کتلی وو په 14/24/2020 کې.
به د اني هاو د کی به مو ته د ډوک وټامن ته سولې کو نو چاول د تلی باټرو کې کلو ډیر ښه کار دی چې مرګره کې کم اس کم وسو د ماشين مو لګید نو 11 د ډوک وټامن پکې او دا چې چا کې یو ډیر شي موږ پس یو 9000 روپۍ نام ورکو در چاستنې مرکړې وي خدای دې تنوي چې څه د پاره وکړو به خبر یو بل دی کې به دا تاسو ماته ویلو چې 2014 پورې دا صحیح وو دا و چې 2014 پورې دا صحیح وو خه ګرځېدو دا غن رسو به څه چل په وشه تبه پیرانه او دې ته مگر وس نشي ور دېدلې او تا وی چې حالانکه جړکا 14 ورځې راغلی و په خوا به نه و او بیا هم ماشوم وخی چې خپې می درد کوي او کله کله می وای چې ملا می درد کوي او بیا مې دماغ کمزوري یو خبرې خې کولای شي دا اوس شي دا اوس سي خبرې کوو خپې می درد کوي او ملا می درد کوي دماغ کمزوري دی نو بیا تاسو تقریبا تا وی چې شپږ لک روپونه زیات روپۍ لګیدي دا تاسو چې موږ ته کم ویلو ان شپږ لک روپونه زیاته خرچه خو پیدا راته نه میلا شو بلکې نقصان راته شوی ځکه چې یو کې مات شي ابه تا چا وی چې 600 روپۍ رانه چا د دم تعویز نه دی بالکل نه نه کوم ځکه خسته دم په کور کې اوسه اځه لار باندې ګرځې ها نو کور ته نه چې ما دې ګرمه ده ټیک شي ها او روپۍ ماسته 600 روپۍ ماته یاد دي دا خو اوري کلندرانو چې تاسو یې کانچې 2000 روپۍ پیس سیوا ده دالې تاسو کلندرانو د وژنه بدیر کې خو به ټول خلک وي دا څوک دې ای سم نه پیژن خو دې را سی سمر باکه به کم دې سړي ګوګل اور واخلي بیا وای چې دماغ کمزور دي وخت سره ټیک شي خو مختلف را خلک راکړي چې یا به وخت سره بخشي خو زمونږ د ذهن مطابق نه شو بعضي وخت چې دې علاج نه ممکنه دي تاسو دام پکې ویل خو بیا هم دا وای راکړي ها او ستنیم پکې لازر کړی دې سره کې د نو به دا کوم بيماري و چې نه کوي به دوی ول درکوله ها خون کوچاره ته اصل بيماري اوسه پورې څوک نه وای چې ولې بیمار اوسه وجوونه دي اصل بيماري چې و نو دې ته ریکړ شو کوم ته چې پښتو نژوان بچي ویلې چې دا کمزورې ماشوم دي او سورې پښوي موږ ولته سورې تګین زکه چې د شدید اډوکو د وټامن د کمی د وجې نه د نور وټامن پلانه هغه ولې کم شو نظر نه واخله وزر یونټ انسان ته روزانه په خوراکي په کاري سنجي دبليو ټو کرونا کې منځور کړي دویم د تودو هورمون او پوستکه بچکلې بغوړي کې نو به چې د اډوکو وټامن کم شو نو پیرا تایرایډ هورمون سی واشو هغه ولې د اډوکو نه کې شیم را درې کړو چې د وجود ضرورت پوره کړي د اډوکو له نرم کلم ماتې کړو او به ملادلو جوړونو دلو د ماشوم سره سم مخ کړي او به میګنیشیم په کومو دي ماشوم باندې به خولې راتلې یریده بارس او زینک نو د طاقت کمزوري شي نو دې ماشوم نه به نن موږ کوم ته پوښونه وکړو یا پلار دی موږ ته د یعنی چې وسه پورې څه شي وي نو وسه د ماشوم وي چې وس ملادل نه کوي به قول د ماشوم او د پلار او خپې مې در نه کوي به قول د ماشوم او د پلار او لاړې وس ډېرې کمې شي وي لاسونه وسه رپی تاسو چې مخکې بلا شو نه رپی دا او تاسو چې څټ به مرپی رپی دا چې ډوړې به خپل مو سي څټ نه رپیږي څه کله خوري او واستو وی چې سپورټ سو درې دی شي مخکې بنه شو دی تاسو چې ډیر شپې سره خري سوري او تاسو چې زه امید لرم چې ان شاء الله نور به شي او وسو لګلګ ټوخې کوي نو ټوخې زکه کوي تاسو ته زما ټوخې مامو کو خو ما خبرې ډېرې وکړې او کې دې چې ما کوم د اډوکو وټامن کم شي ځکه چې پدې کې د اډوکو وټامن وس پینځه شپې دی نو دا اتیو نو مکه مو یو به ټو خین راځي او دا ټول ټیسټونه ولا من کلی دی خو ته ګوري دا په نننې تاریخ دی او به دا ما شو مونږه پرې کله دی چې د مرګ پورې به دا اسې ګورم دا دی فری اپ ټو مای ډیت د مرګ پورې به دا پری نو زه ځکه مونږ پاکستان کې کله چا ټو خین کونه پیژې چې ملک شو دا اوس سیریا ټیک کېګه ودې پته نشته ملا در لا ز پته نشته شوګر کېګه کرونا کېګه د نور نګل چا پیر دی سپینې حلقې ته کرونا وې د انګريزانو ته سپته ده خو یې بند نه کړو دا نور دی او د دې نګل چا پیر د سپینې حلقې چې د دې ته کرونا وې نو دا خو هغه من سلوا په کار ده اول علاج چې کړي دین مسلمان کړي دی پښتون کړي دی تاسو نه کاریږي هغه مسلمان ابن سینا او به من سلوا په کار ده ځکه چې زمونږ انګريزان قران او حديث باندې من نه کې خټولې پیدا دي واخصې هغه من سلوا و تیار خوراکونه پکې وټه منډیم پکې پورو کیلشیم زنګ میګنیشیم پروټینرز هغه جمع کول شروع کړل الله باندې کړې
بیا چې کله الله یهودو ته وایي چې هر څه خوري بدخندي غوښه مو خوري، دین کار وکړه. الله تعالی پرې په تورات کې د غوښه او بیا قرآن کې ول الذین هادو حرمنا کل ذی ظفر ومن البکر ولنمی حرمنا دی شهومه اوس وی غوړي مفرد قرآن مخالفت. بیا صحابه کافو من الله نور نه لګو، ځکه چې هغه غار خو شمال ته و جنوب ته و، 309 کاله په شمسي او 300 کاله قمري. نو که چېرته دې غار خوله مغرب طرف ته وي نو دوی به سوځېدلی، او کله وایي چې نارینه ګرځي نه پړکي به بیدیا ښکاره کوي. نو بیا 202 کاله وشو د انګریزانو کې یو درې بیماری وي، یو دا کاږه واږه ماشومان، یو پولیو، یو ټیبي. نو دې ته به د انګریزانو د تورتم بیماری ویلي، او دې ته پښتنو پخوا ویلو چې سوری پېښوي. نو دا څوک خیر پښتون چې بایي خدای بنده د ماشوم د سوري ته کېنولی د غرمو ته کېنوه جګ جوړ به شي. نو زموږ پاکستان کې به قسمتي ده چې کله خلکو جوړونه وران کړه او بو پقه ورځې جوړونه خراب شو او د کور جوړ ټوړې خراب شو، او کله چې هغه ګودرونه ختم شو نو په هغه زمانې اوس دیرې دي ښځې وله په ګاډو کې یو هم ساو سره لګوي، او کله چې هغه د موبایل راغې او سکوټرې راغې نو واړه رانه ټول خراب شو. یعنی هم پاکستان کې پنجاب کې هم دا کم دي، او موږ خو ډېر وخو شو پیسې لګېږه بیماری مخکې وه. دا کومه بیماری ده چې نه ښه کېږي، ځکه دا خو چې کوم ټوله دنیا کې کومه زنانه او د هډوکو ویټامن کمی په ټوله دنیا خبره ته کوم، نو د 80% زنانه او ماشومان هسپتال کېږي. بیا ماشوم کور کې پیدا شي، هسپتال کې پیدا شو، نو خلک د ماشوم په کوناټي کې 200,000 د هډوکو ویټامن ستنې کوي. بیا په شل ورځ کې یوستن یوستن یا هره ورځ 800 نه 1000 یونټ د هډوکو ویټامن ورکوي. بیا چې کله 15 میاشتو ورسي نو دا پړکې د 15 انچه هره ورځ تودو غرمو ته کاره کوي، 15 میاشتوله. بیا د هغه نه وروسته 10 انچه هره ورځ تودو غرمو ته کاره کول د 3 کال لپاره. بیا زما د طرف نه چې مټې او لاسونه په کور کې سړی 40 منټه هره ورځ غرمو ته کاره کوي، نو بیا دغه تودو غرمه راشي په دې پوستکو باندې ولګېږي. نو په دې نور کې د ګرم نور کې الټرا وایلیټ بی شواګانې په دې پوستکي چې ولګي دي کیسه ونډي هایډرو کولیسټرول دي. الله تعالی دې کولی کلسی پیرول جوړ کړي، اول په سکین کې به جګر ته راشي، بیا ګوډو ته. نو په ګوډو کې دا هارمون ډیر یک چدي، دا به کولمونه کلشیم جذب کوي، دا ډوګو لپاره غاښونو بدن سلسله لپاره میګنیشیم جذب کوي، او پراپر یوز اف زینک دي. بیا چې کله ته غرمو ته کې نن د 7D هایډرو کولیسټرول دې ته نه بدلیږي، او د برب سي ته خوراک کې او پریزونه نه کې او ورزش هم نه کې وجود وزن سیوا شي، او ټیک او فالج جوشي، او شرط په دنیا کې ټیک او فالج او شوګر د دون نمک کې ناراضي. بیا چې کله هارمون ډی کم شي په دنیا کې، ته هارمون ډی وي بون ویټامین سنشاین ویټامین هارمون ډی دی، نو بیا په وجود کې پیرا تایرایډ هارمون سیوا شي، نو بیا دې ته د ډوکو غل یا مغز د ګون نه جړل خو نو بیا د ډوکو نه کلشن را درې کوي چې زه د سلسله ضرورت پوره کوم. خو د ډوکو غاخون نه لاوه د ملا د مهري وي د ملا در شروع شي، بیا د جوړونو په اډوکو شروع کې ټول وجود دړکې غونډکې شي سړی، او ناراسته سړی، او په غوږونو کې واړه واړه اډوکې نرشي اورېدلې کم شي، او کله چې پیرا تایرایډ هارمون سیوا نه د ګردونو کلشیم ډیر وږي جذب کیږي نه کاڼي وشي، او بیا چې 14 کال ته سړی ورسي نو اډوکې پرجېدل شي، یو پیسه د اډوکو کلکوالی ختم شي سړو، او شپږ ګونه د زنانو. بیا چې 10 کال ته سړی ورسي 12% د اډوکو کلکوالی ختم شي سړو، 14% د ښځو. بیا چې زنانو نه کله نارینه جوړ شي، او د سړو نه کله نارینه سوري سړی چې کله 14 کال ته 15 کال ته ورسي، او زنانو نه کله نارینه جوړ شي، مستی پروسی شروع شي، مستی پروسی د اډوکو وچېدلو ته وایي یا بربراپن. بیا چې په ټوله دنیا کې کله د اډوکو ویټامین سیوا شي نو خلک سټیرایډ ورکوي، سټیرایډ د اډوکو غلوي. بیا چې کله تاسو د اډوکو ویټامین خوښوي نو غرمو ته مکی نه، ځکه سیوا کې په سر کې رخلې ګردې خراب وي، او د اډوکو ویټامین د 75 نه کم نه دی پکار، او 14 پس نیمه بیا ته کمیږي. اینی هاو دا به نورم خشي. اینی هاو سر تاسو د بابا ته فالج م شروع کنه، او شوګر مته شروع، او فالج ته چانه ویل چې فالج والے شروع او شوګر والے شروع، دا ته چانه وی دا پیرا تایرایډ هارمون د زمک سبل بابا دی. هغه هسپتال کې مونږ کتلی وو چې د اډوکو ویټامین پکې 2019-20 کې بیا پکې 8 شو، بیا پکې 14 شو. نو ګورو دا د دې فیزان ماشوم دی، د دې دا اوس تاسو ته ښه ښکاري. دا د دې مخکنی اډوکي وو تک سپینو، پاکستاني روړو منځ یې تور غاړي سپینې وي، او دا یو سنی دي. څومره چې اډوکي تورې نو دومره ښیي. نو اینې هو کلینډرانو دغه 1000 ته سوچ کوي، اډوکو ماتېدلو ته سوچ کوي. دا اوس څه دي خو ایسته ټول راشي. خو که د چا تاسو سوال کوم چې 15 ستنې په کور کې وسکي په 15 ورځ کې د هفتې ډوز او داب کې نشته، 14 ورځې پس د اډوکو ویټامین بیرته کمیږي، او د دې کورونا په خاطر یې وخوري، ځکه د نور نګل چاپیر ګورو چې د انګریزان څه د کورونا علاج روباشي. که ته وجود طاقت پکار دی، او د طاقت لپاره ښه خوراک پکار دی، د ټاپ طاقت چې دی نو بون ویټامین دی. نو لږ سوچ وکړئ چې کله پاکستان کې ټریکټر نه و، د اوبو مشین نه و، موبایل نه و، خلکو څه خوړل، څه کار و، څومره خلک بیماران و. ګورو پښتنو تاسو مې نیم ډاکټران کړي وي، بار دې د خدای خلکو څه ښه وکړي، ځکه چې بار دا ویډیو نه ګوري نه، دا واړه مرانه ټول مړه وو.
دا پښتون بل ټوله دنیا یو ځل بدلی را به شو ګدروغم درته ویلي وو په قبر باندې چې څه کول او څه کول چې هغه بیماري اوسه زه نه منم چې کوم په وجود باندې په پوستکي باندې د اوړي د غرمو نه ارتلو په وجه کېږي ډایرک یا انډایرک انډایرک دا چې زما خلک دردونه ګولۍ خوري نو ګردې خراب شولې او معدې خراب شولې نو یو ورځ به داسې راشي چې دا خلک به غرمو ته کښېني او غوړي به اوسه خوري او شپېته کاله به ښه زندګي ډېری نو د دې روکتام په کار دی او ټرمینیشن یې په کار دی ځکه چې دا ډوکو د ویټامین په باره کې داسې مثال یې چې کله کمی لکه سړی چې په مانځه کې د قصته ولا نه شکر وژي الله شکر دی نه دا کوم یعنې هم د دې پاکستان خدمت په کار دی دا نه لیډر کار دی نه د ادارو کار دی نه د مولانو کار دی چې موږ ټول د دې ملک خدمت وکړو او دا ماشومان د پاکستان مستقبل دی موږ خو به نه یو دا خلک به دا ملک سنبالوي دا ریکارډ خو څلور نیم سوه کاله مخکې انګریزان ټول تباه کړي وو دا پټي کمزوري دي او دې چګړه نه ده ایستلی او په دې جټکه راغلی دی دا دا اوس څه شي دا خو جګ جوړ الکو 2014 پورې منډې والی او بیا راوولی ده او بیا دا ډوکو ویټامن ورکوه او زما نه څوک ته پوست نه کوه یعنی هم ځکه چې دا زما فیلډ دی دا ماته پرېږدی او کم از کم مریض بل ریفرلم پکاري نو دیر کې خوشبکار څوک نه جوړه نه وي او بیا ولې ملا دړ کوي سړی پسې سوچ کوي ولې سړی نښې کېږي دغه فضول د وینې به خوري یا به د زلالت زندګي تېروي یا به غرمو ته سم کېنې او یا به خدای راستي زما د لاسونه وځي ورو څه کېږي السلام علیکم تاسو خو ډېر مخکې ما قسم خوړلی.